د کانګو په ځنګل کې داسې رازونه پټ دي چې حتی تر ټولو زړور څېړونکي هم ترې ویریږي. دا سیمه له اسرارو ډکه ده. دلته داسې کیسې شته چې د ورک شویو تمدنونو نښې، عجیب غږونه او نادر موجودات پکې شامل دي، او دلته لرغوني او پخواني ښارونه هم د ځمکې لاندې موندل شوي. په دې ځنګل کې خورا ژور او ویرونکي ځایونه هم شته. د کانګو په بیلي ځنګل کې د بیلي بیزو په نوم د یو عجیبه موجود کیسې خپرې شوې دي. ویل کېږي چې دا موجود نیمه بیزو نیمه ګوریلا ده او د انسان له قد څخه هم لوړه ده. ځایي خلک وایي چې دا په ډله ییزه توګه ښکار کوي، خو ځایي روایتونه یې د شپې خطرناک ښکاریان بولي. په ځینو سیمو کې د شپې داسې غږونه اورېدل کېږي چې انسان په ویره کې اچوي. ځایي خلک دا د روحونو نښې ګڼي. د ځینو کیسو له مخې یو عجیب بوت چې په ځنګل کې موندل شوی و، د لمس کولو وروسته د خلکو لپاره د ناروغۍ، ویرونکو خوبونو او حتی د مرګ سبب ګرځېدلی و. وروسته دا بوت بیا ورک شو او یوازې افسانې ترې پاتې شوې، خو دا خبرې د ځایي خلکو لخوا ویل کېږي. د کانګو په ځینو سیمو کې داسې سیندونه شتون لري چې اوبه یې تل د جوش په حالت کې وي، یعنې اوبه یې تل خوټېږي. ځایي خلک دا د روحاني ځواک نښه ګڼي، خو ساینسپوهان یې د ځمکې لاندې ګرمې سرچینې او طبیعي پدیدې بولي. د ځنګلونو په اړه داسې روایتونه هم شته چې یوه ورکه شوې قبیله پکې ګرځي چې ناڅاپه ښکاري او بیا ناڅاپه ورکه شي. د کانګو په ځینو افسانو کې د یوې غټې غڼې یا تارکشې یادونه کېږي چې د سپي په اندازه ده او د قوي جالونو په جوړولو سره ښکار نیسي. دا کیسه تر ډیره د ویرې او افسانې برخه ده، خو لا هم د خلکو په ذهنونو کې ژوندۍ ده. د موکیلا منبی په نوم یو موجود د کانګو په سیندونو کې د یو ژوندي ډایناسور په توګه یادېږي، خو هیڅ علمي ثبوت یې نشته. په همدې ځنګلونو کې داسې ونې هم شته چې د پرې کېدو پر مهال یې له ځان څخه سره مایع وباسي لکه وینه. علم دا یوه طبیعي پدیده بولي، خو ځایي خلک ورته د ځنګل زړه وایي. د لویو مارانو کیسې، د عجیبو او غټو موجوداتو روایتونه او د اوبو لاندې افسانوي مخلوقات ټول د همدې سیمې د فلکلور برخه ده. په همدې ډول کانګو د نړۍ له تر ټولو بډایه او هم له تر ټولو د اسرار څخه ډکه سیمه بلل کېږي چې هم طبیعي شتمني لري او هم داسې کیسې چې لا تر اوسه یې کره حقیقت نه دی ثابت شوی.